الرحمن الرحیم دا د 1950 دشمنی وه او دا 2025 دی. دې کې لس 12 مړي شوي دي، دې کې زخمیان شوي دي. زموږ د قبایلو دا یو طریقه وه، په معمولي خبرو بې غټې غټې دشمنۍ کولې، نه تعلیمونه وو، نه روزګار وو، نه داسې مستقبل وو. نو دا روغه چې کوم دی د دې 15 کاله وشو. د 15 کالو دشمني د یوه ته وایي د قجیر بابا کورنۍ چې مشر یې شاه زمان حاجي دی او غټه کورنۍ نن سبا 300 نه اوښتې فیملي ده. او بله چې کومه ده نور علي بابا کورنۍ ده چې مشر یې ګل محمد خان حاجي دی. دا دواړه فریق دي، د 300 نه کورنۍ دا هم اوښتې ده. دا په قوم مومن دي او په مومن کې بیا اډوخیل دي. دوی دا دشمني د 15 کالو نه وه. خو بهرحال ما سره جرګه وه، د هغې مقرر کسانو او په هغې کې موږ جرګه وکړه. دوی هم اخلاص وکړو، موږ هم پکې اخلاص وکړو چې دا دونه فصلونه هم تباه کړي دي. دا ایسته فصل مه تباه کوئ، دا نسلونه مه غر کوئ. دا په دوستۍ، دا په دیندارۍ، دا په روزګار او دا په تعلیم باندې بدل کړئ. د هغې دواړو فریقینو سره دې الله ښه وکړي. په اطمینان باندې موږ له اخلاص سره واک راکړه. د مومن په روایت د قانون، د شریعت، د فیصلې چې څنګه د مومن مشرانو نرخونه او فیصلې کړي دي، پاک رواج پاکه طریقه موږ فیصله کړې ده. په دې کې به کاغذ لیکل شي، پابندۍ نه دي د یو فریق د بل فریق. ټول مړي میوز معاوضه کړه او ټوله خبره چې کوم د دومره معمولي خبره موږ پرې راکوسته. د دواړو فریقینو ورورولي شوه، د دواړو فریقینو عزیزولي شوه او ښه ژوند او ښه دغې شو. هغه اور مړ شو چې هغه چې کوم د جهنم ته ټول راکړل. الحمدلله دا زموږ طریقه ده، د مومن فیصله ده، د مومن د مشرانو په نر په اصولو باندې دا فیصله موږ کړې ده. او دا به تاسو په میډیا باندې واورئ، کاغذ به پړاو شي چې مومن څنګه فیصلې کوي، په کومو نرخونه کوي، قانون یې څنګه کوي او مومن دې څنګه کوي. باندې الله دې تاسو سره ښه وکړي. تکلیف هم ویسته دې ځای پورې راغلی. زما نوم شاه زمان دی او د سیدي امیر د کورنۍ مشر یم. او دا سوله او دا روغه چې وشوله د دې جرګې په محنت وشوله. او نن سبا دشمنیان ختمول پکار دي. نن سبا دشمنیانو نه څه نه جوړیږي غیر د هلاکت، بدبختۍ او د بل شي. نو دا د دې جرګې کوشش او د نورو مصلحینو کوشش چې دا په خیر سره سرته ورسېږي. دا بس په دې طریقه سره د مومندو خو دا طریقه ده چې د دواړو جانبینو نه واک واخلي، د جرم لاندې واک واخلي، د دواړو بیانونه واورېدل شي، هغه تجزیه شي، د هغې باندې ښه معلومات ځان ته حاصل کړي. پس د هغې نه چې څه مناسب او د عدالت مطابق فیصلې هغه به کومه جرګه چې وشوله دا ډېره د پښتانه د نرخ سره مطابق، د مومن د نرخ سره مطابق وشوه. موږ په یې باندې ټول خوشحاله یو او دا به د زړه نه کومې نه منو او د دې ټولې جرګې شکریا ادا کوو. خاص کر د ملک غازي احمد صاحب چې د هغې په کوششونو باندې دا ناممکن کار چې تقریبا د 80 کالو 15 کالو پتنه وه، دشمني وه، دا یې خاتمه کړله او د راتلونکي نسل ته د سولې او امن او د پیرزوینې لاره هواره کړه. ګل محمد حاجي د فریق دویم د دیدار بابا د کور یم خبر د کوګز منګه د جرګې له واک اختیار ورکړی او د جرګې چې کومه فیصله وکړله موږ ته مجره ده او موږ ته قبول ده. او د جرګې د مشرانو او د دې ځای د خلکو د څومره خلک چې راغلي دي د هغوی مننه کومه. الله دې دوی له په دنیا او په آخرت اجر ورکړي. او جرګې چې څومره محنت کړی دی، جرګې چې څومره محنت کړی دی د دې کار دپاره او د دې زموږ د دې خلاصون دپاره، د دې کار د خلاصون دپاره موږ یې د دشمنۍ نه بچ کړو او مثال خبره خپله برونه یې جوړ کړو. او نن سبا داسې یو وخت دی چې د تعلیم ضرورت دی. پکار دا دی چې تعلیم وکړو. په دشمنۍ کې نه په دنیا کې ګټه شته، نه په آخرت کې ګټه شته دی. د دنیا هم تاوان دی، د آخرت هم تاوان دی. په ورورولۍ او په دغه کې چې کوم دی د آخرت هم ګټه ده، د الله د رسول فرمان هم دی. بې اتفاقي چې کوم دی خوښ شی دی. الله پاک پوردګار دی موږ ټول د بې اتفاقۍ نه وساتي او زموږ وروڼه چې او دشمنی په دوستی بدله شوله. मीडिया भाइयों का बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ और मैं पेशावर हाई कोर्ट का वकील हूँ। ख्याल मोहम्मद मोमन मेरा नाम है, मोमन एजेंसी से ताल्लुक़ है। और ये दोनों फरीक़ैन के दरमियान 1960 से ये मसला आ रहा था। तकरीबन 65 साल हुए थे। दो फरीक़ैन थे, एक तरफ कजीर बाबा कोरनई में हाजी शाह जमान साहब थे और दूसरी तरफ से हाजी गुल मोहम्मद खान दीदार बाबा प्लरिनी की तरफ से। और उनके दरमियान ये दुश्मनी काफ़ी अरसे से चली आ रही, जिसमें तकरीबन 8 जानें चली गई थी और 4 ज़ख्मी थे और 2 लापता।
इनसे वाक व इख्तियार लेकर वो सारा मसला इनका हल कर दिया। और मैं ये कौम के नाम ये पैगाम देता हूँ कि अपने दरमियान जो भी मसले व पुख्तून बेल्ट में तो ये सारे जरगे वगैरह के ज़रिए ख़त्म किए जाए, क्योंकि ये जदीद दौर तालीम का दौर है, ये फितने और फसाद का दौर नहीं है। तो ताकि ख़ुसूसन बिलखुसूस सुबह सरहद के लिए खैबर पुख्तनख्वा और बिलमूम पूरे पाकिस्तान के लिए, ताकि पूरी दुनिया में हमारी पाकिस्तान का नाम रोशन हो जाए। नूरजमाल अफरीदी ډوکېړ جی یکتو ټو نن خو جی حقیقت دا دی چې ډیره د خوشحالۍ موقع ده چې د 15 کالو زړه دښمني په دوستۍ کې بدله شوه. زه هغه دواړو پوریکینو ته د زړه د کومې مبارکباد هم پیش کوم او هیله او تمم کوم چې انشاءالله چې زمونږ په دې چاپیرشل کې زمونږ په دې ټرایب کې چې څومره دښمنۍ دي زه به د هر یو ټرایب چې کم مشران دي هغوی ته به خواست کوم چې تاسو په دې فوکس وساتئ او کوششونه وکړئ چې څومره دښمنیان دي چې هغه په دوستۍ کې بدلې شي، چې آینده دپاره دومره پریشان کن حالات نه جوړېږي چې دومره قیمتي ځانونه پکې دغه شي ضایع شي او یا نقصان ته ورسېږي یا زخمیان شي. نو نن الحمدلله ډېره ښکلې موقع ده او زه دواړو فریقینو ته بیا هم د زړه د کومې مبارکباد پیش کوم. رحمان الرحیم. موږ د ډوکیل خو مشر غازي احمد ملک شکریا ادا کوو چې کومه نن د 15 کالونو د دوو ډوخیلو خاندانونو کې د شاه زمان خاندان او غلام احمد خان خاندان کې چې کومه د 15 کالونو کومه دښمني چلیده او په هغې کې ډېر کسان ډېر رونه پکې مشران پکې شهیدان شوي وو، څه پکې اغوا شوي وو. دا د مومند کوم د ښایسته د جرګې په توګه باندې حل کړه. موږ حکومت ته یو میسج ورکول غواړو چې ستاسو عدالتي نظام ډېر ناقص دی، په هغې باندې په 50 کالو کې یو کار نه واره کېږي. خو دا چې کوم مومند د پښتون کوم د جرګې کوم سیسټم دی، په دې جرګه باندې په ښایسته طریقه باندې په میاشت کې په 15 ورځو کې ډېرې غټې د 70 کالو جرګې حل شي. نو موږ دا ویو چې جرګه سیسټم فعال کوي، حکومت هم د تاڼو په توګه باندې د په ایجنسیانو کې او په هر څه کې زموږ د پښتنو چې کوم روایات د جرګې دي دا عام کوي. د دې په وجه باندې په عدالتونو باندې به بوج هم کم شي او کوم چې دا غټې مسلې دي، دا غټې دښمنۍ دي چې کوم د 15 کال نه د 70 کال نه یا د 100 کال نه روان، دا په ښه طریقه تاسو دا وکړه چې دا د 15 کالو دښمني وه د دوو غټه ډوخیل خاندانونو په منځ کې او غازي احمد صاحب هغې له واک ورکړو، هغې سره د مشرانو په ځای په څومره ښایسته طریقه باندې حل کړو. تاسو وګورئ 1500 نه زیات کسان په دې حال کې موجود دي او ټول خلک خوشحاله دي. خبره زه تاته کومه نو د پښتون کوم دا د امن غواړي، پښتون کوم خوشحالي غواړي، په پښتون په پښتانه خاوره باندې چې څومره زموږ ایجنسۍ مومند خیبر ایجنسۍ او باجوړ په دې کې امن غواړي. دا امن پسند خلک دي، دا د جرګو خلک دي او دا په ښه طریقه باندې دا کار ختمول غواړي. پهله د میډیا شکریه ادا کوم چې په داسې موقع موږ له ځان رارسئ. ورونو تاسو وینئ هر ځای کې دښمنۍ پاتې شوي دي، په هغې کې دا 65 سال د دې دښمنۍ شوي چې دې کې مشران راپاڅېده او هغې کې د دې خپل قوم دپاره خیر وغوښتو. نو نن دا ټول خلک تاسو چې نه دا یو د خوشحالۍ مقام دی، دا یوه روغه ده او زه داسې نورو ملګرو ته میسیج ورکول غواړم که هغه مومن وي که هغه د هر ځای وي او د هغې دښمنۍ نه وي، الله پاک دې په دوستۍ بدلې کړي. تاسو که د هر یو شي نه خبر یاستئ او کېږي چېرې دا د ما د وس نه کېږي، نو هر سړی د کوشش وکړي چې هغه د روغو په طرف باندې دغسې سفر شروع کړي. چې د چا دښمنۍ نه دي که هغه په هر ځای کې وي، زه بار بار وایم الله پاک دې هغه دښمنۍ په دوستۍ بدلې کړي او هغوی ته دا میسیج ورکول غواړم که تاسو له خیر دی څوک دغسې سپین ګیري درله مشران درله هغوی ته تاسو غاړه کېږدئ، ځکه چې دا دښمني څه شی دي، دا یو اور دی. نه دې بچی تعلیم کوي، ستا بچی به د تا نه بېزاره د هر یو شي نه ته وران جاړ شو، د دنیا د هر سفر نه وروسته شوې. نو هغوی ته هم دا میسیج دی چې ورونو که تاسو زموږ میسیج اورئ نو که څوک داسې مشران درتله خیر دی، جرګې ته درون نسبت کوئ. الله پاک جل جلاله فرمایي چې جرګه کې 2 کسه و درېیم ګړی پکې صحیح ما تاسو جرګې ته ښه درون نظر کوئ او الله پاک دې د ټولو د دښمنۍ په دوستۍ بدلې کړي. زه د میډیا د ټولو ملګرو شکریه ادا کوم. د نننۍ مقام تاسو وینئ دا یو د خوشحالۍ مقام دی. الله پاک دې زموږ په خاوره دیني او تعلیمي رڼا راولي، یو نوی سهار دی الله راولي. والسلام.